ما دوم رو جړل چې دې ټول رل مم حال ته بیا م چړل د دې وړو پتاک کې ناشتي چې چرته وي ته د ماشوم تخکار ملو شي چې اوچتي کې خپل وړو ډیر زیات خیال ساته سا بالکل صاحب دواګانو بس الله پاک دې کرم چې خدای پاک خپل دې دراو سره جی خیال دې هغه انټرویو چې مو سره کړو نه چلې دا سنگل کا جرمانه تماچه په شان رپټ چلی شکر دې همدا ځی کنه مده زو ګاډي کې واچم بستر کې راو تر بوې تلم هغه مور یې سپوزیشن دې اوس شکر دې ای باندې خوشاله اوس دا غنی شته نو کور دلار چې نو خو یې خو زم نشته بس نو خو تعالی خلق را روان دي ډیر د خوشحالی روز ډیر زیات د چا چا بچی رو کې الله دې ولوم د قشانت غیبانه را پیدا کې چې څنګه مونږ الله پاک په جولای کې راکل بسم الله الرحمن الرحیم یو سور از وړاندې عمدہ پلار او چخپل بچی پسې جړل چې ابو طلحہ نشتا په خپل غریبه کې هم سبې نه رچ اپ کړې وې خبر مونږ تر اوره سي دموږ ځان اوره سي نن دل تکې بلها خلق ناشتي مشران کشران سما شومان د دې رشتہ دار دیګونه پخېږي پاخشو خیرات ته خوشحالی دا زکا چې ابو طلحہ واپس راغې ما با خبرونه کې مې خبره کړې و چې زموږ دا پروګرامونه چې کم دا رکو حوالو سره دي د دې کتون کې ډېر کم دي او کا کم هم دومره برکتی دي چې تلې واپس د پلار غې ګلراش نن ډېره خوشحالی دا ابو طلحہ چرته تلې او چرته نو تلې سنگراغې سنگرانغې زک اکثر دا دي تداوې ما وې جلاګانې هم سره شریکاوې او چې کله دا خوشحالی داسې موقع راشي نو هم بیا موږ تا غږ کوي نو غږ د دې راورسېده او پرون دا بچې راغلې نن د خوشحالۍ دا موقع ده موږ هم د خوشحالۍ په دې منظر کې ځان شریک پهیله ده دی چې ستاسو مرستې او دعا ابو طلحہ خپل داجی لا خپل درشل ته او خپل بیبی ته حواله کا څنګه بچا شکر دی سالوال شکر بالکل د الله پاک ډیر شکر دی خوشحالي ده بالکل هغه خو منظر دی بس سویر نه شو نو دیګه دیګه جی خیال دې هغه انټرویو چې مو سره کړو نه چې چلے دو سنگل کا جرمانه تماچه په شان رپټ چلی شکر دی بالکل همدا ځی کنه هوايا کنه نس سړی راغې ستا بالکل صاحب د واغانو بس الله پاک ډیر کرم چې خدای پاک خپل دې دراو سره او تاسو ویډیو کتله اور اواز ټلیفون کو چې دا ماشوم مونږ سره دی پړو سین سره وو د دلته نه کډولې دا ماشوم دلته کې دی ماشوم مونږ ته پرې خې ماشوم نه اران سره بوتل وو او بیا بارا لا کس ما سره لاړو ما ته راځه ته زه هم کوم دم را ته پته چې دلته کډولې باقی نه دا کور پته نشته باقی ګنټه د ورسې وو کورم پیدا کول بس هغه وین ماشوم مونږ سره دی کور ته ټلیفون کو چې بس دا خوشاله دا ور کې چې ماشوم پیدا شو او مې لمه به ورسې نشته دا څنګه ډیر زم ته تلیو چې بیل درنه دا غره شمه دل کورته دا غنه کوم چر سوبره مې نه کتلې مې نه شمرتلې بس به ډیر راغی دل ته سلین نه کې بس ماشوم هم دا غدي چې موږ ته ویډیو خو له وې دا ماشوم نه بالکل خو زه پوری موږ چرته دا غه تصویر ساين کو نظر ته صدا غره او موږ خپل په موبایل شیر کړی دی خو مل زه ساو سنگ انګل نه راغل دا موږ تاسو دا نه راغل موږ ټول پورا پاکستان کې پوسټر له ځان شپې ور رسو دا تقریبا سال داسې 2 بجو ټایم چې بس ناسو مته شپې ونی وو او ته پورې ود ناسو ول دا ها نو بیا بہرحال بیا خلک علاقے والا پریشان شو بیا ډیر شي کسانو رسیدو بس یو یو روان او دوه ټول لاترون ما غان زمن می ټول لو سیدل او بس ناسو وتا بیا مالی والا یار چې تاسو کارو کې مهرباني تاسو لګ دې سیټ ته شي دا مالا دا مله مو بالکل مو لاړو جمعه ته بس مونږ مو کو بیل تناسو بس بیا پروډون ګرځې دوم ګرځې شو می ول نه رئیس څنګه چې مو تل چرته غي سره په کور کې څه ختمه ته بازار ته بوتل او غي وته چې بدل لږ کپڑے مالو چبلې بلې لیټ شو دې بیا ډېر لیټ شول خو تاسو ته کډیا چولې مو ته کډیا چولې مو هغه ویل چې بدام شو مو چرته زما ته ویل سار ماته ته کورته راځو نیو بجې راشه مې ځکه کورته چرته نن سلیوانه شي خو نیمه مې ځل دا ناسم جر سو پورې ما شو نه کتلې مې ځنه زما بیا
بس بیا راته ویل خیر ته ټلیفون وکړه کور ته ټول ته چې بس راغو پیدا شوم مل نه کوم خو بس بار الله مجبور کړم بیا مې ټول ته ټلیفون وکړو مې بس ماشوم پیدا شو څنګه ترلاسه کړ دسې څه ټیم راغی الله جی سره بس هغه کور ته بوتلو کپڑے مپڑے ته بدلې کې ویلم بولو بس بیا روح کړو او ګنې پہلا خو هغه ویل چې سره تاڼې دا کوم مل چې اسه شی وی مل ته پورا تاڼې دلته راولم مل ته خالی ماشوم ماته دا د چې تولې دینو سی وی بس دا ټیم کې ډېر دغه کې ګنګسو لکه زی خو لکه پیو دغه نه کم د ترز وی مو هغه ته ویل دا مې تروز وی دی دغه نو مې واښو مل بار ال خدای چې نوم خو یو واښو بیا وته هغه چې پلار دې کم نه دی بس به قتل لا قتل وای دی سکی دی وته نه پلار دې بس به راو بس به روز نه مزه ټول لا غون شو دې سې قصه کې د سره خبرې کوم خو دې څنګه روښ والله بس لوم خبرې نه دي کړم هغه ته مې یو مزل لاغه مکو یې بالکل کو سره استو ده الکه کلیوال اجازه ته ها تلا داسه چلو بچي مونږ پیګه کرا گاڑی والا ماما کم دے گاڑی بستر گیا گیر کسان سر چوکیدار سره نو خلک سوشو چا چې تبو تلې وي هغه یو تختې دل نو ته چا تپری خو دی ها ځا بغا دا کاړه پری خو بسو تختې دل بیا چوکیدار سره مزو سور از چوکیدار سره وي یو رسو بیا دې خلکو لور کړې بیا دې خلکو هم بچی دې سره څنګه ور کړم بیا دې بیا بودی سره موږ شو بیا دې واسه تا خپل کور نو معلومه چې تا دا میاشت دا پاسه تیر کړه نه ما ډیر لري زه پہلا زرا غزی تا تلم ها نو جڑل بدی غی بن تپوس کو ما دون رو جڑل چی دے ٹور رل ما مال تا بیان چڑل ها اخر کو بدل ساغ استل راغ استل چہرہ تے چپشی ها ور شی بر خوش بس تنا کلا رے دم ہر شی بر ل زبان کر رے دم ها تب ہوتا سی اس ما تے زخ پل کور تا دم ها او دغی وڑو سر بدلو مو بھی کولیا ها اس ما وایس اس ما بچ کر لو بھی کولم دار چے معشوم ته چینو لالچ ورک چې دا ورک دا معشوم دے چینی واغشتل یو موټر ته ورنی دی شو هغه بیا تختول دی بیا چې هر څه شوی دی دے پرېخ دی چاته والے شوی دی خلکو چې بیا دا ویډیو کتل دا ناغي دې ته وینا کړی چې بیا دا خدا پروګرام کو ته خدا زوی ستاد نو راشه بوزا دا تاسو ته مختصرا دا صورت حال کې خو دا معشوم چې سو وینو ودینه تاسو احس کې چې بار داسې خلک شته چې هغه د دې وړو پتاک کې ناشتي چې چرته وي ته د ماشوم د ښکار ملو شي چې اوچتي کې خپل وړو ډېر زیات خیال ساته دا چې سونه دلته کې تاسو تناس د خطر خطر ماشومان دا د مور ساګانی دا چې سکتي د بس مور پرارم لیونی کیږي دا راته وای بچا دا خو باقی دا چا تختولې دي چینی ولا ورکړي خو به پرېخې دي جی نو تاړه کوم سره رپورٹ ما پورت کړی در سم کړی دی دنیا تاړو کوم رپورٹ نه کړی دی اوس دم وینا مو کړی چې بھائی سره الله امر دوس ځکه نه کړی چې ما چا سره غنن نو هغه سره مونږ هغه راغوتی خو هغه را نه غنن نو ول نه نو پروګرام هم دی مې راځي دا ترتیب برابر کو چې تاسو نه ته پوله ځخلې نه خو بسو مې چې راشي یو خبر کین بیا تاړه کې خبرو کو ٹھیک هغه بهرال نن ټول موبایل باندې کړی را نه غل صحیح ده خو بهرال آی ډی خوشاله ساتل لکه خپل بچو په شان دي او لکه چې ماته ویل هغه ماته ډیر خلک ډیر خلک دغه ساتل ډیر خوشاله ساتل تلې خو بار الله نن دا نقل مو دا سوچ کړی چې نن ودا دا وګون سبا تانی دلا شو تانی کې واقع افیر ختم او نو مې لګي وم خلاصي سبا سنه چې بیا غي چړي را چړي چې خام خاچ دا مېش لګي چاغي تانی تراشي خپل بیانات ریکارډ کی کنه او سره قلم مر شو دا خیسه بالکل چې ما لاس نه سبا به چړي کنه چې ور مېش تاسو سره تل کوتاو کوم نه زی تانی رپورٹ ور نه کولو او وږي سوي چې موږ دا پروګرام وکړو که څنګه چلو هغه نو کتل دا غي بل پړو سی هغه کتلو ها خدای یال د نکټولې وا هغه بیا ماته یار چې دا ماشوم خو ما کتلې دې موږ سره ویل دا کې نشپې کې نسو شپې دې ماشوم دې خلکو رو خلو دې په ډېر دا دې پروګرام برکت شته بالکل ونی شته دې پروګرام برکت خدای پاک دې را پیدا کو کر دې دا به بل مر کرے دا پتا وسط موږ راغلی هم ستام ډېر ډېر مهرباني او ډېر شکریا ستا په موږ په شروعات کې راغلی چې موږ سره خبره کړې وا ساره تو څه صورت حال و یار بسم الله الرحمن الرحیم یو دوه خبرې کول غواړو دا ډېر خلک دا وایي چې یوسف جان صاحب چې راځي بلا ډېر پی سي علي شفارسونه مولا کې دا دی هغه دی خود سے دل کم کو خپل ځانی غریبانا خل کی یو میسج امر تکڑے دے او پ یو میسج راغلی دی نہ سے پیسے ار سے پر او بک در مرانے دی اس کے لیے خدا کا پیغام ور کول غالو بدی میڈیا باندے شدا ډیر صحیح خلک دی ددی دا چینل دا برکت دا ډیر خلک کورونو تر غلی دی او مہربانیو کی دا کم خلک جو پروپیگنڈے جوړی دی نه دے ځانو ساتي والسلام خلکو ته زل بیا و یو دا زنه ما غزا ما بس نیکی کوا مخ کزا
کدا چا هم سب بچے معشوم مشر کشر روکی زمون پدے چینل مانے خطے او نمبر خاری پدغه نمبر تاسو رابطہ کوي تاسو خراقور مو کیټو کی ولنې ته په کوهستان ګیلګستان کې ولنې ته په هر ځای کې منګ بزان در رسو منګ ما پدې خور کې د چانه د پیسو ډیماند کوې سیبا منګ سره په جولې کې دیسه بیا ما ابو طلحه پلار ته سوي چې زوی دروغ ته نغ نه نغ دې دون راکا یار زای مس دادا الله تعالی انعام دې شکر دې چې تعالی خدای مایکو کې مردر کی نو خدای دې له خو نیت هم در کی چې دا چا کم اس کم درد کم کې ودا سونه دنیا ولاړه دا دا موږ چې چا لزو دا چا کینسری دا چا بچی روکی دا چا مازورانی دا چا غټه بیماری وی نور بلا قسی وی منځو په خاطر ده دې چې دا چا درد کم شي بل په معاشره کې دا شعور پیدا شي دا پوهه را پیدا شي چې خلک تر کیو کی د خلکو سوچ لک سم شي لکه دا ابو طلحه کور ته راتک کې زمنګ هم دغه نیتو چې دا سړی د بچي او هغه مور کې چې څومره جړاګانې کولې چې زما بچي بچي ته دغه مور سه پوزیشن دی اوس شکر زای باندې خوشاله اوس دغه نشته نو کور دلار چې نو خو یې خوځم نشته بس د خو تعالی خلک را روان دي بس نور ته مبارکي دي مبارکي دي او چې باغش پراغو نو یوسف جان بھائی نو دې ګوسه کې مزه نو دی بالا را کې مزه نو کور کې خو به خینو مجھے سزا نہ نم جو کم ہوا کہ نہ ہو تو سب بار رہو تن دا دا ټول تاسو سره په دې غم کې شریک شکر دی او خپل پر دې څه کې ته تم لری لری نه خل خبر شو چې غیر غل ول دګ ناس په انتظار تاسو خوروار کې د کم کم ځای کو پسې وګرځې دي یره جی مونږه سیل کوټ نه پسې ورنګ راغې چې راځي دلته دلته کې ټیشن دلته ګرځي را ګرځي بوجو ما به د ترنګ کو ځما دارو پدال ځما ته ترونو دلته وادرا هغه ته به د تمہارو کو دیره بسرو فورن لاړ غزي ته موکه موکه وکته ویل ته وسره رښتو درې سلوت به تلته ګرځي دو دا انډیا بارډر پورې انډیا بارډر پورې ملتان کې چوک اعظم کې کوار ډیرسمل خان بنو کارک داټول بجی پوسټر هم کتری بس گاډي هم سپیکر لګولې وي هم غو درې نو دوه خوري نو داټول بس ګرځو کم کم زیم نه کتلې گوجراواله تا داټول زلم چا هم تکم ز یاد کو نو بس نه سوالې دي بل تا خوري دي دل ته بوګو سیګي نو موږ ټول یو زیم نه کتلې دا سره ستا د الله الله مهرباني استاد سو مهرباني بس دا خدای بګو نزیرا پر سره کړې شاله کا ستې سکے زی جی ترې ما زی ترې ما تاسو پسې تور خم د دې تور خم نه افغانستانه بوره مونږه غزونه وړ خلک ویل طالبان دی چا ویل طالبان مو د یو یو زی معلومات کو لیکن چکچر ته بتلو یا کینو کا معلومات به راته نه کېدو او یو زم نه دی پرېخې چې چا به سویل مونږ بل د ځان نم شپه کتل نم ورس کتل دا شپه ورس به منډه والي به تلیو دم درود ته تلیو هغه مونږ ماما زوی بوت لو ماته چر ته راشه دلته کې دم غره دی مونږ بوت لو هغه ستارونو دوک دوک مونږ د غزي خپې پې کېګې دی مونږ په غزي خپې کې غو سډی ویرا لرا کې چې دا لاسونه کونی سي او تاسو شاګای مونږ تاغه مونږ ته مخ زمونږه شاګانې کې ځان تا او یو ګنټلې مې ودرول هغه مونږ سره یو کاری یو ماما زوی دوی ویلې بھائی زما باندې دړ رالو ابرم ویل په ما دړ هغه ویل دا هغه ویل دا پیرین او اثرات ته پتا سو باندې به دې دم کلا چې زوس د پیرین او اثرات ختم شو ما ته وی پتا باندې مې لور سم دم مې تا وتی دا کم پیری په بڑا کړي ابو طلحه هغه خو خپل هغه دم دروې خو لا کنه خو لیکن د سې اثرات په هغه کې نو چې سونه زمونږ دی علاقان باندې پریشر پر ها تم ګرځېدلې وی نه جی دا ګرځېدلې خو ما د کم دوه درې کیسونه مونږ ما په خپل وکتل چې یو چیلې والا قسم په کې راغې شپې هم دلته تیر کده مونږ کلی کې او هغه دوه شپې او کر دې ته وي ته اوس بار لاړ شه کتا ته سپې راغې که انسان راغې که کترې راغې تب به هغې نه یریږي نه بس وردانګې به نو به د دې خلکو جی په دغه کیسونو کې دکانداریان د دې غوا لنګه شي پکې دمګرو غواګانې پکې لنګېږي او بس د دې بیا همدغه دکانداري د دې شروع شي تا چې تر شپې وو تر څه سپی دی ولیدې که څه دی اوس خو په دې پېږي نو خامخا شپه سپی مسپی خو په وردانګلی ځان لوي کار کوي نو سپیغه به د شپې خامخا ګرځېدل خو لکه خلکو له دا پیغام ورکول غواړو چې دا دو نمبر عاملانو د ځان ساتي غیب علم صرف د الله ذات سره دی دا خلک کم خلک وي شرا زبې پیدا کم او هغه جی کې دی او دلته کې ټول دروغ کیسی دی او خلکو نه په دوکه او په فراډ باندې دا خلک پیسې اخلي مهرباني وکړه دا خلکو نه ځان ساتي دیونی کو سمونه په دې شو باندې ټول خبرې ورته زبې یو خبره کم بچي پیدا شو جی خو خنیت را پیدا کو اغه نه دو
ازمنګ چې زمنګ د درشل راوړو چې کله خورکه جړل او کله د پسترو کیوخ کې وي مونږ وي چې خدایا د اوخ کې بسنګ او چیږي یو خنیت دغه بچی کور ترا وسته تاسو ډېر مبارک شي یار جان وای تاسو د واجی یقینو کا الله رب عزت په مخ باندې رحم وکړو او دا ویډیو غانې مونږ په کراچۍ کې پاتې کیږو مونږ په پوره کور کې لوي واړم ستا ویډیو غانې ګورو زمون کور والا چې کم دې زمون بچو پتا باندې نو می خل وې ماما ورته جلا د ماما ویډیو را واړه وې صاحب جان چې زه به موبایل چالو کوم هغه وې چې هر څه پکې ګورې وې صاحب جان نه واړم تاسو دا ویډیو غانې زمون کور والا لوي واړه خو غاې مبارک شه خدای دې به تاسو دې مبارک شه ماشاءالله سم ډک ډیر د خوشحالي روز ډیر زیات د چاچا بچی رو کې الله دې ولوم د کشانت غیبانه را پیدا کې چې څنګه موږ له الله پاک په جولای کې راکل تاسو موږ ډیر ډیر شکریا ادا کو ډیر زیاته والله تاسو سره ډیر ډیر خو کې زم د غریبانو خلکو لاره موږ سره د سیاغه او کتابون ډیر 15 ډیر شوزي څنګه تیر ډیر سخت مې رکې تیر کړ ډیر سخت مون خو ول خدای خبر چې مې شو خود په الله پاک باندې ډیر امید او د قران پاک برکت او ډیر زیات مو ختمونه ور پسې کوي لګ نه ډیر زیات کلام عمر پسې ویلې دا کلام مخافه کو ها و امين امين مهرباني خور ډیر مهرباني ورشه اذر مون نن د بوتل ها په خوشاله کې کور سم ډکته د زنانو بهر اوجه کې هم دی ګونه دی نو چې غټي روزي وي او بیا سړی ونه خوري نه دا خو بیا کې دی نشي نو څنګه مخه خا راځه راځه کنه راځه استاد مبارک تشه استاد مبارک شه کارو شکر ها ان شاء الله الله پاک کارو کو برکت ان شاء الله ان شاء الله استاد خواریو مین سره الله پاک په زمو د زړه درد قرار کو اه خندا دی وو خدا سي نان کسٹم پټ خندا وو او دا اوس د خوشحالي دعا خندا دی ان شاء الله زاله دی په الله دې استاد عزت وکي امين امين او دې بل دې الله تاسو نظر کړي امين امين دې نې کوخه قدر مونو ډېر خپو زاجي سه علام الله راجي ډېر مهرباني السلام علیکم